سوله هغه نوم چې تر چتر لاندې اوسېدلو کې آرامه ژوند غښتی دی. په هیواد کې دننه سیمه ییزې شخړې او حقوقي دعوې هغه څه دي چې ډیری خلک ورسره مخ دي. خو سوله او د دوی ترمنځ پخلاینه بیا کولی شي چې د حل لار ورته ولټوي. دلته په دې لنډمهالې روزنه کې هغه ځوانان او قومي مشران په همدې موخه روزل کیږي څو خپلو سیمو کې د شخړو هواري په برخه کې مثبت رول ولوبوي. دغه شپږ ورځنی ورکشاپ د افغان خیریه بنسټ له لوري په سمنګان ولایت کې د ځوان نسل د راویښولو لپاره جوړ شوی. د یاد بنسټ ولایتي مسؤل احمد فواد عمري وایي دوی تر دا مهاله د مرکز په ګډون په ولسوالیو کې هم لسګونه کسانو ته یادې برخه کې زده کړې ورکړې دي. این مؤسسه و این پروژه تا هنوز تانسته بیشتر از 10 تن از جوانان را، بزرگای اقوام، افراد مذهبی را ما گرد هم بیاریم یا را با هم یا را یک جا بسازیم تا یا بتانن از طریق این برنامه‌های مشارکتی خلاهای اجتماع را بررسی بکنن، حل بکنن و تا قدرت توان با حکومت محلی بتانن کار بکنن و منازعات اجتماعی خود کم بسازن. د دې ورکشاپ ګډونوال وایي د ځوان نسل د ظرفیت لوړونې لپاره داسې روزنیز ورکشاپونه ډیر ګټور دي. محمد انور صادقي او ضیاءالدین سارباغي د همدې ورکشاپ ګډونوال دي. دوی وایي دلته د سولې اړوند پر هغو موضوعاتو خبرې وشوې چې تر دې وړاندې ترې نه خبره وه. دوی د داسې ورکشاپونو د لا پراختیا غوښتنه کوي. ما وقتی که در این برنامه اشتراک کردیم دیگه هرچند که قبلا هم یک انسان میتونه یک موضوعی را در ذهن خود یک تفسیر و تحلیل بکنه، ولیکن موضوعات اصیلش در بعدی در اینجا ما یاد گرفتیم که صلح چی است، راهکارهای صلح چی است و زمانی که میان دو انسان منازعه رخ میده ما چگونه باید حل بکنیم و از چی طریق بتانیم آگاهی بدیم برای دیگران که بتانن امو مشکلات خود حل بکنن، که میشه از طریق علما، از طریق محاسن سفیدانی که مثلا یا کسایی که نخبه هستن اونها را مثلا در میان بگذاریم تا مشکلات جامعه را حل بکنند. در این ورکشاپ یا سمینار ما موضوعاتی را آموختیم که واقعا نیازمند همچون موضوعات بودیم که همه روزه با اون در مناطقی که هستیم در جامعه هستیم با اون مواجه میشیم و برای حل همچون منازعی که در مناطق ما میفته و موضوعاتی که ما اینجا خواندیم تحت صلح بود، صلح آشتی و همچنان حل منازعه بود، مشارکت اجتماعی بود و چگونه پیامدهای مشارکت اجتماعی و همچنان پیامدهای صلح در جامعه بودند. مردم که به مشارکت نیاز داره. په دغه ورکشاپ کې 40 تنو ګډون کړی و چې ځوانان، قومي مشران او د شوراګانو غړي پکې شامل وو. دوی وایي په خپلو سیمو کې به د شخړو د لمنځه وړلو، حقوقي مسایلو او د خلکو ترمنځ پخلاینه د همدې لنډمهالې زده کړې پر مټ حلوي. پژواک خبری اژانس د پیښو ریښتینې هنداره